د زمزم وبن دي زمزم سنت طریقہ دا دا چې سړی کله د حج د عمرې سځي نو زمزم اوبه د ځان سره وړي. د الله رسول دا عادت و چې به کله په مدینه شریفه کې و زمزم اوبه به ختم شوې، د الله رسول به یو صحابي واستوي ورسه مکې معظمې لره د زمزم اوبه را لره راوړي. اصل شی دا دی، دا تشبیه، دا مسلې، دا پلانۍ دا یو زره شی نشته. ها، د شیخ صاحب شیخ زکریا صاحب رحمه الله فرمایي ته چې په مدینه شریفه کې سودا کوي په دا نیت یې وکړه چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کلیوالان دي، دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام وطنوال دي، دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام همسایګان دي، دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ښار اوسیدونکي دي. واسه مطلب سودا ورسره وکړه، کېدلی چې روپۍ پر ما وګټي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پړوسي و همسایه چې دی هغه به آباد شي. دغه نیت په دې پکې، بل یو شی په دې کې نشته. زمزم اوبه نه دي عزیزان، زمزم اوبه د الله رسول فرمایي که وږی وي تا په دا نیت وچلې چې یا الله ما موړ کړه، الله به تا موړ کړي. که تږی وي تا په دا نیت وچلې چې یا الله زما تنده را ختمه کړه، الله به ستا تنده در ختمه کړي. که ته بیمار وي تا په دا نیت وچلې چې یاره ما ته شفا را کړه، الله به تا ته شفا در کړي. په هر نیت چې ته وچلې ستا د هغه نیت مطابق الله در سره کوي. شرط دا دی چې ستا نیت به صفایي. او که ستا په نیت کې دا خبره یې چې یاره دا پلانۍ کار سوی وای، پلانۍ کار سوی، پلانۍ تورې، نو زه نه درته وایم بده خبره یي، نو هغه حرام کارونه دا، دا دکان یې ماته را کړی وای، الله دا پلانۍ ښځه ماته میلاو سوی وای، دا پلانۍ کار دا چې سوی ماته رسېدلی وای، یعنی په غلطو خبرو کې در شیم، دا جایز نه ده. بیا د زمزم اوبه نه دي عزیزانو، پیغمبر علیه الصلاة والسلام به وفرمیل چې تاسو څه دعا وکئ الله یې قبلوي. یو صحابي پوښتنه وکړه، ولیا رسول الله دا زمزم اوبه نو ته په کوم نیت څښې؟ ته خو زمزم اوبه څښې، ته کومه دعا کوې؟ که څومره د علم نافع دعا سړی پکې کولی شي. اصلي خبره د الله رسول فرمایي زه چې کله د زمزم اوبه څښم په دا نیت څښم چې یا الله ما د قیامت د هغه لویې عظمې ورځې د تندې څخه وساته، ما مه تږی کوه. پیغمبر علیه السلام د قیامت ورځ تږی کیږي؟ پیغمبر علیہ السلام پر خپل پر حوض کوثر ولاړ دی، جهان ته اوبه ورکوي، لیکن د محمد رسول الله سره د الله د الله د هغه عظمې ورځې دونه لوی قدر ورسره وي. زموږ کو ټولې د دنیا خبرې، د آخرت یوه خبره نشته. چې زمزم اوبه چې دغه وایي خدای زوی راکې، موټر راکې، کور راکې، دکان راکې، پلا ټیک دی، جایزه ده. دا مې نه دی ویلي چې الله بغیر د ایمانه مرګ مرکه، دا مې نه دی ویلي چې الله رب العزت پر کلمه باندې مرګ راکې، دا مې نه دی ویلي چې الله د قبر د وحشت مې وساتې، دا مې نه دی ویلي چې الله د پل صراط په حال کې مې لاندې مې لکوه، دا مې نه دی ویلي چې الله پر سوالو کتاب کې مې الله رب العزت مې شرمنده کړه. دا تورې موږ نه وایي، ولې؟ موږ د دنیا زامن یو. كونوا من ابناء الاخره، د الله رسول فرمایي د دنیا زامن د ځانه مه جوړوي، بلکې تاسو د اخرت زامن د ځانه سره جوړ کړئ. كونوا من ابناء الاخره ولا تكونوا من ابناء الدنيا. ستا دنیا ستا به مقصد دنیا نه، ستا به اخرت دی. دلته د محمد رسول الله اخرت چې دی هغه مقصد دی. زمرد یو باندې یو ډیر زورور عالم مولانا سید حسین احمد مدنی صاحب رحمه الله، ډیر انتیک په اولیاءو کې ولی الله او شیخ الحدیث او شیخ القرآن سید و ډیر متقی پرهیزګار انتیک عالم بزرگ تیر سوی دی. وای د سره هندوستان چې عجل رتلی د هندوستان سی یو غټ سړی، مطلب ملک و سردار و خان هر شی چې بولی چودری، دا ورسره تللی. چې تللی و نو سپینزری سړی ولو د حج څه چې په واپسي کې راتلل، د هغه ملګري ژره چې د هغه توره سوی وه. بیا ملګرو پوښتنه وکړه، ته خو سپین ږیری یې، دا تا کلر ورکړی دی یا دا تا نوکری دي ورکړی دی یا؟ نو ستا ږیره څنګه توره سوې ده؟ تا ستا ږیره خو سپینه وه. ول ما چې به کله د زمزم اوبه څښلې، ما دا دعا کې کوله چې یا الله زما ږیره را توره کړه. نو چې څو په اخلاص د دعا کوله، څو په اخلاص موږ چې دعا کوو د الله د درباره سې غواړو، په فکر کې مخلوق یو سړی چې د الله سره ګوره، زه چې د مخلوق یو شی غواړم، زما سوچ په تا کې چې ته واستا د جیب مال دوه روپۍ راوځي که نه اوځي، زما فکر بله خواته نه ځي. زموږ چې د الله په دربار کې شی غواړو، زموږ فکر چې دی هغه د مخلوق په طرف دی. الله مې درس په یاد هم نه وي. نو چې څو په مینه او په اخلاص یې دعا غوښتې، ولا الله رب العزت ژره هم بیا ورته ورکړله. او دا رښتیا خبره ده.
دا یقینی خبر دی او زمزم او بچی دی دا درشتی او او بدی پا دی که ایت رکاوٹو ملاوٹو دروغو نداستا چی ملایانو دا زان خبری سر دیری کردی دی بس وچ اکلک پا قرآن ثابت دی دا اللہ دا رسول پا اقوالو فا ابعالو بند ثابت دی آقا دا اسماعیل علیہ السلام و سلام دا بی بی حاجری معجزای بولی کرامت بولی هر شی چی بولی دا شی اللہ رب العزت و دی انسانانو تا و دی مسلمانانو تا خاص کرده پیغمبر رسول و امت تا اللہ و نصیب که پیغمبر علیہ السلام مبارک چی کل حج وکی نو بیارا لیغا دا حج چال را وسونو نلکیس یا چاہان ورکسو دا از مرتی اسپین جورس پشتانا وکی اگو سون ویچ دا چاہانو پلانای پلانای بو لکه از مرتی پا سارا وکی دا غٹ غٹ چاہان دیو بجی نرائیس دلکیج نو دا وس دا ترتیب جور سلو نو پیغمبر علیہ السلام را لی چال را زمزم بول را چویچ رم عبداللہ ابن عباس تی ہوئے لکی غالبان حضرت عباس تی ہوئے لی وبرک دور تو یا رسول اللہ زبور شواسم چالر طالب علی دا سپا او براو بسم دا سولاغو دا رسی گرد دا مسلمانانو پلاسو لڑلی دی لکا عام طور پر چا باندې رسی څنګ خیره نه ای دا اللہ رسول ورتو نا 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 ما تا دا مسلمانانو دا لاسو براک مال سپا او بمراخ اندازه ولا گوی چې دا زموږ خوراکونه په لیټ می جلاسو دسترخان می جلاسو چمچه می جلاسو کاچغه می جلاسو نه چیش جوړ سره چینه دا نوې دنیا بولی جدید دنیا بولی دا د ترقی دنیا بولی په دا خپل ګوت باندې شوروا وخوري دی په خپل نه سپا کوي وای په خبره د جهان درته ګوري دا د محمد رسول الله طریقه ولا الته ریړی لره ورسه پر ریړی کې چاول چولی خرچیږي یا پیرینو بل بل شی خرچیږي ستا د مخه قدیانې رالی ستا د مخه راپیزی رالی ستا د مخه پرویزی رالی ستا د مخه یهودی او نصرانی رالی ستا د مخه مشرک رالی په داغه پلیټ کې خوراک وکي په داغه چمچه خوراک وکي بیا ورځې په هغه چمچه باندې خوراک کوي دلته د محمد رسول الله په طریقه باندې شرمیږي نو نجات په کومه طریقه کې د محمد رسول الله آیا که په هغه جدید دنیا کې د الله رسول فرمایي دا ګوتې په دې وجه په خوله سپا کوي نه ده معلومه چې رحمت پاته سوی نو هغه به ته خپل کې نو زمزم اوبه چې دی هغه ډېر لوی حیثیت لري ډېر لوی مقام لري حاجي چې راځي نو زمزم اوبه چې دی هغه ضروري دی د ځان سره راوړي دا خبره ختمه شوه.